سلامونه درنو لیدونکو نن درته په زړه پورې کیسه لرم تمه د تر پایه وګورئ او زموږ چینل در سره سبسکرایب کړئ یو ورځ یو سړی د کار څخه کور ته راغی او له خپلې مېرمنې څخه یې وپوښتل آیا د ماښام لمونځ دې کړی مېرمنې وویل نه د هغې مېړه وپوښتل ولې هغې وویل زه ډېره ستړی یم زه له کار څخه راستنه شوم او یو سهار رام مې وکړ مېړې وویل سمه ده چې ستړی وي خو د خوب څخه مخکې به دې د ماښام لمونځ ادا کړی وې بله ورځ مېړې د سوداګری سفر لپاره ښار پرېښوده مېرمنې د لیدنې څخه څو ساعته وروسته خپل مېړه ته زنګ وهلی و چې پوښتنې وکړي چې څنګه دی مګر مېړه یې موبایل ته ځواب ورنه کړ هغه یې څو ځله ټلیفون وکړ مګر هیڅ ځواب یې ورنه کړ مېرمنه ورو ورو اندېښمنه شوه او هر کله یې چې زنګ واهه ځواب یې نه ترلاسه کاوه د هغې اندېښنې لا هم زیاتې شوې هغې په خپل ذهن کې اوږده افکار او تصورات درلودل چې ممکن یو څه ورپېښ شوي وي ځکه چې مېړه یې هر سفر ته تللو نو مېرمنه یې په اندېښنه کې نه پرېښوده مګر اوس ولې هغې ډېره ویره لرله نو ټلیفون یې راواخیست او زنګ یې ووهه هیله یې وکړه چې د خپل مېړه غږ واوري مګر دا ځل یې ځواب ترلاسه کړ او مېړه یې پورته کړ د هغه مېرمنې په خندا غږ کې وپوښتل آیا تاسو رسېدلي یئ د هغې مېړه ځواب ورکړ هو د خدای څخه مننه زه خوندي یم مېرمنې وپوښتل تاسو کله رسېدلي یئ مېړه یې وویل څلور ساعته مخکې د هغې مېرمن په قهر وویل آیا تاسو څلور ساعته دمخه رسېدلي او ما ته مو هیڅ خبر رانه کړ مېړه یې په آرام سره وویل زه ډېر ستړی وم او ما یو څه آرام وکړ مېرمنې وویل آیا تاسو به مړه شوي وئ که تاسو یو څو دقیقې مخکې مصرف کړی وئ او ما ته مو خبر راکړی وئ زه تا ته هیڅ ارزښت نه لرم مېړې وویل ولې نه ګرانې ته زما لپاره مهمه یې د هغه مېرمنې وویل آیا زنګ نه اورئ مېړې وویل زه یې اورم مېرمنې وویل نو بیا مو ولې ځواب رانه کړ مېړې وویل پرون تاسو د خدای غږ ته ځواب ونه ویل آیا تاسو په یاد لرئ چې تا د خدای جل جلاله اذان غږ بې ځوابه پرېښی و یو څه چوپتیا وروسته یې وویل هو په یاد مې دي تاسو یو نقطه یادوله بخښنه غواړم ګرانه مېړې وویل نه ګرانې له ما څخه بخښنه مه غواړه لاړه له خدایه بخښنه وغواړه زه له دې نړۍ څخه نور هیڅ نه غواړم زه یوازې غواړم چې زموږ اصلي ژوند د جنت په یو ماڼۍ کې یو ځای پیل شي له هغې ورځې وروسته د هغه مېرمن هیڅ وخت لمونځ نه قضا کوه او هیڅ دعا یې نه پرېښوده